خالور جانې ته خو د خیر سره تیاره شولې بس کالي دې مو واغوسته او بکسه دې مې غاړې ته واچوه خبره زده او بوټان دې ځان ته صفا کړه زه ځم چېرته په تیار کړم او پلار ته به دې ووایم چې په خیر دې مکتب ته دې بوځي صحیح ده که نه هله شا به درشه صحیح ده مورې بس زه به بوټان صفا کوم ته ورشه ماته چې تیار کړه او نن ډېره زیاته خوشحاله یم مورې زموږ مکتبونه بیا د خیره سره خلاص شو ښه او که نه ډېر بس خوشحاله یم زما ملګري هم ډېر زیاتې خوشحاله دي وایي تا نظر تا نه قربان لورې خدای پاک دې همدغسې خوشحاله لره هله درشه ته بس زر راشه دغه ته صحیح ده که نه صحیح ده مور جانې دا دی درغه مزه ته ورشه ښه سړیه خبره داسې ده که نه چې هغه لور دې تیاره ده هغه مکتب ته بوځه ښه صحیح ده هېڅ خبر نشته دی ښه زه بوځم بس ته هېڅ غم ونه کړي بس د خیره سره هغې ته وایي چې ځان تیار کړي زه بس ورته د باندې ولاړ یم راویلېږه صحیح ده بس هغه تیاره ده بس بوټان خپل صفا کوي راځي ښه خو یو بله خبره مې کوله سړیه وایه څه خبر دې کوله بس خپله خبره دې وکړه ما خبره دا کوله که نه سړیه چې دا ګلالۍ خو موږ مکتب ته لیږو او هغه د ښه خپل مکتب وای خو زه دغه احمد غم وړی یم احمد غریب صرف مدرسې ته ځي او راځي او مکتب ته یې موږ نه لیږو مې چې دا به مکتب کې اچولی ولو هغه هم دنیایي سبقونه وای که نه د هغې دپاره هم دا مهم دي ښځې خبره خو دې صحیح ده خو داسې چل دی که نه دومره پیسې ما سره نشته چې دواړو پیس ورکړمه دلته د کور کرایه هم شي کور څښاک او خوراک هم شي نو د ګلالۍ پیس هم شي او د احمد پیس هم شي دومره پیسې خو ما سره نشته دی او دومره پیسې به زه د کوم ځای نه راوړم او دا خبره خو ده سړیه چې پیسې خو دومره موږ سره نشته دی خو بس داسې چل وکړه که نه د ګلالۍ ته به وویو چې بس ته مکتب پرېږده جنکیانې به تر څو پورې مکتب وایي پرېږده چې دا مکتب پرېږدي هغه احمد باندې به سبق وویو هغه به یو څه وکړي که نه سبا خو موږ ته پیسې وګټي دلته نه ښځې دا خبره بیا ونه کړي پام کوه چې دا خبره بیا ونه کړي چې ګلالۍ مکتب نه راوباسه او که نه بس خیر د احمد مدرسه وي او دا د مکتب ته ځي د هغې نه دا ډېر ماته مهمه ده ښه خو هغه څنګه سړیه څنګه درته ګلالۍ مهمه ده او احمد مهم نه دی ګوره ښځې پخوا وخت کې یو چا خبره کړې وه وایي په کوم کورنۍ کې چې یو نر سبق وایي دغه کور نه به صرف یو سړی جوړ شي او که چېرته یو جلۍ سبق ووایي وایي د هغې کور نه به ډېر سړي راوځي نو مهمه ماته دا ده چې دغه جنۍ باندې زه خپل سبق ویم او احمد د خیر همدغسې څه خبر نشته خدای پاک دې وس راکړي په هغې به بیا سبق وویوه ته بېغمه شه ښځې ښه صحیح ده سړیه چې تا له څنګه ښه ښکاري هماغسې وکړه زه ګلالۍ ته وایم چې د باندې راوځي مکتب ته یې بوځه صحیح ده او ورشه لږ ځکه چې ناوخته هم شو ښه پلار جانه ته خبر یې او که نه د څه نه لور جانې پلار جانه خبره داسې ده چې نن چې دی که نه یو خو زموږ مکتبونه خلاص شو واپس او بل داسې خبره ده که نه چې زه د شپږم ټولګي نه اووم ټولګي ته لاړم نو ډېره زیاته خوشحاله یم ته رښتیا وایې لور جانې هغه حسابه سبق ووایه ښه چې سبا درنه یو ښه ډاکټره جوړه شي او دغې وطن ته خدمت وکړي د خیره سره ښه او که نه زه هم در باندې ډېر زیات خوشحاله شوم بس زه به هم دا ویم پلار جانه چې الله پاک دې ستا غوندې پلار هر چاته ورکړي چې په خپلو لورګانو باندې سبق ووایه زه خو تا نه ډېره زیاته خوشحاله یم الله پاک دې خوشحاله لره پلار جانه نه لورې دا خو ستا په ما باندې فرض دی باید زه په تا باندې تعلیم وکړم ښه لورې دا خو پار یو پلار باندې فرض دی چې په خپلو لورګانو باندې باید سبق ووایي هغه پلار به څنګه وي چې بس په خپلو لورګانو باندې سبق نه وایي ښه او که نه دا خو بس موږ ته اسلام مبارک دین ښودلی چې پاره نر او ښځه باندې فرض دي نو دا موږ باندې فرض دي چې تعلیم په ښځه موږ او په نر باندې ښه لورې ها صحیح ده پلار جانه ډېره زیاته مننه چې ته دې مکتب ته راوستمه بس زما مکتب راورسېدو بس الله دې مل شه پلاره ته بس په خپل کار ته به ځې صحیح ده پلاره ځه الله دې مل شه صحیح ده لور جانې به زم خپل کار ده ښه او چې ته بیا واپس راتلې پوه شې نو ما ساس ته وویل چې ما ته زنګ ووایه وستا دې ما سره ملګری دی نو هغې ته وویل چې زما پلار ته زنګ ووهي یا به زر ته راشم یا به د رور راشي او بیا به دې کور ته بوځو صحیح ده بس بس ښه ورځ ولري لورې ځم خدای په امان د الله په امان پلار جانه د الله په امان لور جانې ښه ورځ ولري بخیر گلالی سلام علیکم چې تور خوب است جان جوړ است کجا بودی ولا ما خو بسیار خوش استم که مکتبه باز شده بخیر او پچستو بسیار دک شده بودم خو باز دیدم تو والله بسیار خوش استم او وی خور جان زم ته په ډیره زیاته خبر شوم او ډیره زیاته خوشاله چې واپس مکتب کې مې ولیدلې ډیره زیاته در په خبر شوم وې ته څه کې د خوشحالي خبرې خو مې کوي ته ډیره زیاته خوشاله یم نن په کالو کې نه زیدم چې کون راتلم ښه او کنه او کنه گلالی جان من بسیار خوش هستم که باز مکتبه را باز شد انشالله خوب مکتبه را میخوانیم مکتب درس را میخوانیم او بخیر خوب دکتر جور میشیم او وطن خود جور میکنیم وطن ما و شما بخیر مرا ضرورت داره به وطن بالکل خور جان دا وطن موږ ته ضرورت لري او په دې وطن کې چې تعلیم ډیر زیات کمی دی او موږ تعلیم ته ضرورت لرو ټوپک هم ټول از وړه زولو هیڅ تنتنی ورنکو بس باید اوس مکتبونه وي د خیر سره د خپل وطن په مکتب باندې جوړ کو لکه د نوري دنیا په شان انشالله خور جان وطن خود جوړ میکنیم به امید خدا. السلام علیکم شاګردانو څنګه چلې په خیر راغلی مکتب ته واپس څنګه چوټیانې په خیر تیر شوي؟ وعلیکم السلام معلم صاحب او چوټیانې په خیر تیر شوي؟ ها ډیر خوشاله شم چې وامر دې چې تا چوټیانې په خیر تیر شوي دی او بس په خیر راغلی بیت خپل مکتبونو ته نه چل لکه نه زوري دغه چوکۍ نه می کتاب رالم بس د خیر سره درس په شروع کو د الله په نامه سره. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو وطنوالو، زه تاسو ته یو اعلان کوم چې کومې انجونې چې دي
پر شپږم سین نه خوا چې دي هغه ته اجازه نشته چې په مکتب کې پاتې شي او چې کوم د شپږم نه ښکته دي نو هغه کولای چې مکتب ته لاړ شي نو د شپږم نه خوا چې کوم انجونې دي ټول مکتبونو ته دا پیغام دی او دا مې ورته اعلان دی چې واپس ټول کور ته ولېږئ دې ته د شپږم نه خوا ته مکتب ویلو ضرورت نشته او دا واپس ټول کورو ته ولېږئ نو هیله کومه نو موږ په غلط کار مو مجبوره کوئ لکه دما ها زما ګرانو معلم صاحبانو او استادانو تاسو خو د مولا صاحب خبرې واورېدلې زه خپه کړی یم او تاسو به هم خپه کړی نو موږ سره بل لار نشته چې دا انجونې په مکتب کې پرېږدم نو باید دا انجونې واپس خپل کورو ته ولېږو ځکه چې موږ ته اجازه نشته د قانون خلاف موږ نشو تللی نو ډېر زیات خپه کړم زما خپل هم دوه لورګانې دي نو داسې ده چې دا به واپس ولېږو دې کې زموږ هم خیر دی او د وطن هم خیر دی او د انجونو هم خیر دی نو دې باندې به راتلونکي خبرې کېږي که ستا ته خوښ وي بالکل روزانه ته څنګه خبرې وکړې ښه خبره دې وکړه موږ هم ډېر زیات خپه یو په دې کار باندې چې دا کار وشو دا نه و په کار خو بس مجبور یې موږ مجبور یو ستا خبره بس نشي کولی خو په دې کې به راتلونکي به پې خبرې کوو بس الله پاک دې وطن ته خیر کړي او د وطن نجونو ته دې الله پاک خیر کړي یلکه احمده دا ګلالۍ ولې جاړي ته ودرېږه چې ورشم او که نه یا ګلالۍ دا ولې جاړي او را روانې بده خبره ده په سړک باندې مه جاړه وی احمد وروره څه خبره درته وکړم نو شرف خو هغې ته پکار ده چې زموږ مکتبونه بند دی مه زه په سړک باندې جاړم دې کې زه خپل فریاد کوم د نخرو نه خو نه جاړم که نه خبره ده چې بیا زموږ مکتبونه یې بیا بند کړل و د شپږم صنف نه چې کوم یو خو نجونې هغه ته اجازه نشته نن لاړم دومره په خوشحالۍ او په جړۍ کور ته راولېږم دا څه وی ګلالۍ خدای خپل خو دې ته هدایت کړي دي خو موږ ته په مدرسو کې وایي چې بس سبقونه ووایي او دنیا ته خدمت وکړي او داسې وکړي او هغسې وکړي او انجونو ته ضرورت نشته دا له کومه خبره شوه دا خو ډېر غلط کار کړی دی خورې ښه خو بس الله پاک په خیر کړي ته راځه خورې بس کور ته دې بوځم الله پاک په خیر کړي دا د جړا خبره نه ده ښه الله پاک په خیر کړي ته مه خفه کېږه راځه وی لوري ته مه جاړه ښه دا بس ظلمونه ډېرو خلکو کړي دي دا بس الله پاک به وهي خبر نشته ښه لوري او که نه دا ظلمونه چې دي که نه ډېرو فرعون هم ظلم کړی دی هغه د خدای پاک غر کو پوه شوې او که نه بس دې ته مه خفه کېږه الله پاک په خیر کړي ښه لوري وی مورې نو زه څه وکړم زړه مې درد کې که نه موږ افغانان هر ځای کې در په در یو خاورې په سر یو د خپل کور دښمنان دي د خپل کور خلک دي هغه مکتبونو ته نه پرېږدي او چې څوک مکتبونه نه غواړي هغه ټول مکتبونو ته ځي زموږ ارمانونه خو د خاورې سره خاورې که مورې څنګه به نه جاړم وی مورې نو تا به زما په شان کې خور وې زما ستا په شان یې ورور دی ښوونځی رانه ورانه کړې دا زمونږ شیر کور دی د الله په خاطر ځوانه ګوتې